صاروخ ټول راوړم اسپیکر. دل راوړم دل کسان را روان دي او په لاره باندې تیر ورته پنچر شوی دی. زه هذا د بيسي لونګین بيو اميل صارلي بوکړم، ترجمة. د لونګین اميل بوکړم، د لونګین اميل بوکړم، زمي لاله زرګر ته نه محتاج اوم. وينر او زه محتاج نه یم. وينر زبردست. ما راوي چې دې کسان ته سويلي والله کمه خواله راځي. خاجي اي ام وينر ثيرد تايم اي ثينك سو. زدي د غم د پاره یار يم، زدي د غم د پاره یار يم، بس چې نه مې ولا کې هو نه دې بنورو باندې دينا الکتا ګول سوري سوي کم د ازغون سګیلا د خپل په ورسوم ا دې کمن سو نه سګیلا دا نه تا ته چا څو ویلې ته ماته لګوایا تا ته چا څو ویلې کیا تا اے دا ویما دا ماته زما خبره وره دا سی لاست شوت کا دا سی وکا او مون نه تړي زیاته دعاګانو غشا باش سا دعا ورته وکړه دعا د کامیابۍ دعا ورته وکړه کیا تا مون نه تا مون نه تا سنو مې دي وایما وای راغي مسرا وړې د مون نه اوس په پتا ته دعا وکړه مون نه وای نارما ما وی زما ګنا به معاف کیږي ها مونا آی لوف یو چا به ته دا نه ویلي او ما له ته وی وای مونا اوس سما سپورا والا وکا اوس په تا له زلي تر کبه مونا ته به ته شیرلم ډاله کې او ته به ته کوم دواګان هم کې ښا وای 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 یاره مونا منم له ښا آی لوف یو نو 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 ولا بل چا پلی وکړه دا نه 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 دا لیډ راوړو اوس دا لیډ راوړو دا لیډ راوړو مخه دا لیډ خو تا ډېر لري بوتو راش راوړو اوس وای وای نه دا به وای راوړ هو سي راوړ هارون ویلکم هارون فش سند کا هارون زروګه اونا برادر آی لوف یو بیام یو جهان مننه ستاره دې فلم ډیره مننه بازیګر خوشاله اوسې اصل کې پتا خو خوش وکړم دا سکول براړو پتا خو خوش مون نال تلاړو مون نا سبي وپای اوړې راوړې دا سیو کا خبر ہو چرتا زی خیر شو چرتا 4000 سکور او 4000 سکور برابر کا 4000 سکور بدا ما زما پکې ولی نیا نه سره چې ماته پلیو کی هارون زرو کا لیډ برابر هارون فش سن کول دی ملګرو شابه کې ډبل ټیپ وکې اے تا ته وای تا ته وای مونا دې فارا وړک وې کو دوه تا سره څوک نو غن شهریارا چپري موږ کې بلاک دې کم سفرو کا دا یو بلاک کم سفرو کا یو ته ځان وزګار کم یرا هارونا هارونا چرته اوس یو فش سند کا کنه مونږ نه وای چې سلام مونا بھائی یو منتی او یو از ماری نشتری زو بیر جانا بھائی ہارون وائی گنا چکو می ہارون زما دوست دخا ہارون ستا دوست گنا سلام علیکم سنگے خیر تاج خان وعلیکم سلام وعلیکم سلام مننه ملګرو یو پلی غټه په کار دا سکور ول راړو دی وړي سکور یې دی اوکي دل نشته دل نشته وای چې پتنه
يا وړې مونا سوسي پته ناره وړې سوسي نور مالو دوی چې اے کومي پته ناره خدا پاک پته ناره ډوړې سوسي کومي جنې چې بچا زړه بیل لوي نه سننا بھائی کہیے دلتن ہو سچا نو کتنا نو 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 پانچ والی سیکنڈ بھی تنہا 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 بات ہے میں تنہا ہارون ہارون پالو میں کہ تنہا آصف جانا جان لوڑو عمران لاڑو یس خمخانو ام داسې به خامخا کېدل داسې د تنها مننه خوشحاله اوسې ستا مینه زما څه غټ ګیمر په کار دې بنشته دی څه پنشمنټ دی وایا ذبی الله نو څوک خان نه کېو داسې وایه هلو بیک مې کړل چیرته ځې دا خو م راته ووایه سویا ما وای ما کنه دی باندې څه پنیشمنت پکار دی یو کار دی یو منټ دا غره والا بال پوینټ څه شو تاسو بال پوینټ ته مون نه لګ بیٹو کا لکه څه ورو کستا نه مور باندې اگر بات ہے اشتا خوش اگر بات ہے دستا بال پوائنٹ راوالا بال پوائنٹ پر اگر بات ہے سکی ضرور کشا واش دا دے بل دے بل دے کشتا دے دے ورفا دفتر کی آو آل تمنڈا کا بال پوائنٹ راوالا او پتندی باندی با اولی کی مننا لگ ضرور کشا واش نا نا اگر نفر ستیم لکھانگا واللہ کا پلا زر رہا تو اولی کما پلاس باندې ولې کما پلاس ولې کا شابه منډه دیزي کې پلاس ولې کما پلاس دلته شابه تو ورشه پاسا سپي ولې کما تل ته پاسا بال پوینټ راوړه اے دې ته جوړ کما غش ور پټ ور دنګ کما مانګي مو ته نه کېنه مینه به تر راځي نه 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 داسې داسې ته دغه وکړه شابه داسې پاخوسا انا مونی کما انا ما انم نا مننا اخ نو ته الټه لې کنه ته انا مخکاری پال پین راو التویم چیر ته لاړې التویم داود صفی ډیره زیاده مهرباني تھینک یو سو مچ شیر راته ویل لکه خچی شیر نه بلکې ټپه درته وایم فرمان علی تھینک یو سو مچ وی ویتاز پر کله ما تاسو بلاک کړی په انستګرام کې نیور یاره دا څه خبره نشته شابه که نظر وکا دیکھا ما که نظر تا بیو اکتر آزی آجی کل تا اولتو ری که بیا سیده را جی دور وطای تو دا پلاس لکی پلاس بطای پلاس نخ کاری کنه او بیا اولتو کاری دا گورا ما اولتو ری که دا سم دیکم گورا خا زویت کم خا اسما خدای
مونا مايله بغوبا ورجعي اخره كي خا واي اه تيمور مي جوانداي ده پروا نيشتا مايله بغوبا ورجع خو دي خوارو دانگا تاوما س اته دي خوارو دانگا چاته وایم لاست لاست کی مایه مایه اس مزلانه مایه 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 لغروري نو دي دي خو مایه خو نرولي 30 سکند سکور تا میو ګورا تا تا نه دلتا غک او يس داسي داسي او او داسي نن دا نه اغا فش کا باسین راغلی نه وي بډنډ خور لاړو مرګرو کی بچا مونږ لالو نه